الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. سورة العنکبوت یوشتم سپارہ آیت 51 یو 50. سورہ عنکبوت کے د مومنانو امتحاناتنا درې امتحانات ذکر کول، نور امتحانونا مختلفو صورتونو کې بیا ذکر کړي چې امتحانات په دربان راځي. درې امتحانات په دې صورت کې سورہ عنکبوت کې ذکر کړي. امتحان ستاد نفس را جهاد مع نفس، ابتلاء او امتحان د مور او پلار د طرف نه، او امتحان او ابتلاء ناکار مولیان او پیران د طرف نه. دانګي بیا قران کریم کې ځې په امتحانات ذکر کئی. سورہ اعراف کی وئی وبلوناهم بالحسنات والسیئات، ددین امتحان اخلو پا خوشحالو پا غمونو سرا. سورۃ الانبیاء کی وئی ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ، تاسو نمگا پا خیر اور شر سر امتحان اخلو. سورہ بقرہ کی وئی آیت 155 کے ولنبلونکم بشیء من الخوف، انزے امتحانات تلتا ذکر کئی. سورہ بقرہ کے زیب زیدہ امتحانات ذکر کئی. قرآن سورہ عنکبوت کے درے امتحانات ذکر کئی. درے علاجم بیا خئی امتحان چی رازی نو آغیل بیا سڑے تیارے کئی چی امتحان کے پاس شی. امتحانات چی رازی بیا امور مصلحہ ذکر کئی. قرآن کریم دپارا تصبتو نبی علیہ السلام باندې بچی مصیبت رالو مونږ به زیات کولو. قرآن خو اسم هغه زیات وي. امتحانات چې راځي مؤمنانو تعالی وي مونږ زیات کوي او قرآن زیات وي. او په دې یو استم سپاره کې 45 نمبر آیات کې مونږ او د قرآن د دواړو بیان کې وتلما اوه الیک من الکتاب واقم الصلاه، مونږ کوا صلات حاجت کوا چې امتحانات او تکلیفونه راشي، او قرآن لولا امور مصلحہ لتثبت، اللہ سرا تعلق زیاد کا مضبوط کا، اللہ رضا کا، اللہ خوشحال کا امتحاناتوں کے پاس سے. اس ننوی سبق کی آیت 51 یو 50 کی ہوئی کرچی 15 تمیات کے تو قرآن بیان کو کہ منس کے ہوئی او قرآن ہوئی. نبی امینس کے کافرانو مشرکانو اعتراضونه ذکر کړه په قرآن باندې، بیا داغه جوابونه وکړه. دا قرآن بل هو آیات بینات، دا آیاتونه دي واضحه، او بیا زجر ورکو به انکار القرآن چې چا په قرآن باندې اعتراضونه کول، په نبی علیہ السلام باندې اعتراضونه کول، نو آیله زواجر ورکړه رټنی ورکی. او پای باندې بیا موږ تفصیل کړو چې جوابونه الله کې چې قرآن خو مارا لګلې دي ادا په مختلفو صيغو سره مختلفو طریقو سره، کله نزلا، کله نزلا، کله نزلا، او کله نزله، کله انزلناه. په دې باندې الله جوابونه کوي چې دا قرآن خو مارا لګلې دي. او کله بار بار په انزلنا چې موږ را لګلې دي. سورہ نحل کې انزلنا، سورہ شعراء کې ویل تنزيل من رب العالمین، سورہ نساء کې انزلنا، مائدہ کې انزلنا، انفال کې انزلنا، یونس کې انزلنا،
سورہ طه کی وہی انزلنا ما انزلنا، سورۃ الانبیاء کی وہی انزلنا، سورہ نور کی وہی انزلنا، عنکبوت کی وہی انزلنا، زمر کی وہی انزلنا، مجادلہ کی وہی انزلنا، اور سورہ حشر کی بیا وہی اے کی بیا مثال ذکر کو کہ چرې دا قرآن دا مونږه په یو غر باندې را لېږلی وی، اوله مفهم او پوهه ورکړی وی، نو هغه به د الله د یېرې نه ټوټې ټوټې شوی و او انسان تا باندې اثر نه کوي. سورې حشر کې 21 آیات کې لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو انزلنا کچر را لګلې ومغه هذا القرآن دا قرآن على جبل پیغمبر باندې او ورته مفهم او پوهه ورکړي لرأيته نو خامخا لیدل به تا دې غر لرو خاشعا جدي کون کې متصدعا ټوټه ټوټه من خشية الله دیر دا اللہ نو او انسانا تا 50 کالا قرآن بیان شو واز داخل والو 50 کالا تاسو قرآن بیان شو دا چرے دا 50 کالا والی شوی دا دی اثر ایسو نشو پتاسو باندی که غر باندی اللہ قرآن نالے گلے وی او غر تی فهم او پویا ورکڑے وی لرائیتو خالد دے بہتا دی غر لرو خاشعا جدی کون کے متصدعا ٹوٹے ٹوٹے من خشیت اللہ دیر دا اللہ نام. اور سورہ حدید کی 12 آیات کی ہوئی الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق. الم یأن آن درغلے وقت للذین کسانتاو آمنوا چی مومنان دی دانتا مومنان وی ان تخشا چو یریگی نرم شی قلوبهم سننا ددئی لذکر اللہ کتاب دا اللہ تاو ذکر دا قرآن نم دے سورہ حجر کی نحمایت کوئی انا نحنو نزلنا الذکر و انا له لحافظون. یقینا مرا لگل دے قرآن امگا خام خالن قرآن حفاظت کو علاوی و مومنانو تاسو زړه نرم نشو قرآن تاو او دا شپې عراق کې ډاکو غلا کولا ډاکه چولا یو خزي تلاوت کولو دا آیات وی حضور الم یان للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله. آیا نظر اغلی وقت په مومنانو باندې چې یریږي نرم چیزونا ددین لذکر اللہ کتاب دا اللہ تاو دا یو غل او پکی چاکا بلا الان بیشک اس آخرالو انور ملگرو توی چپ شا خلق پا خبر شی دا باندې بلا پاسی او اغا بیا ایمان روڑو آن بیا دا زمانی مشہور صوفی جوڑ شو وزیر ابن عیاض رحمہ اللہ مشہور صوفی تو جوڑ شو اللہ اتاس بانا وقلا نظر اگلے علمیان للذین آمنو نظر اگلے وقتو آکسان بانی آکسان نامنو چی مومنان دی ان تخشا قلوبهم لذکر اللہ چی نرم شیو یریگی سننا ددئی کتاب دا اللہ تاو چی نرم شیو سننا ددئی کتاب دا اللہ تاو ودا داخل خلقو نیمه صدای خود دا قرآن بیان شو سلویخ کالا ما بیان کده تا الحمدللہ او انشاءاللہ چی درکی میں جوندیم قرآن بتاسو لبیانوم چی سرازی دعاگانی بدل لکوم چی اللہ طول موحدین کی او طول جنت تلاشی کستاسو جواب ارسیوی که خوی او کبدی زبادتا دعا کوم زبا قرآن بیانوم کتاسو ارس ردی عمل خوی او کبدوی رجی درکی میں جوندیم انشاءاللہ زبا قرآن بیانوم دا اللہ در رضا دا پارے با بیانوم چی اللہ زما دا نجات ذریعہ اگرزی او ستاسو دا نجات ذریعہ مگرزی او اللہ طول جنت تبوزی موحدین شی تاسو باندې هغه وخت لاندې راغله نیمه صدای د قرآن بیان شو
الم یأن للذین آمنوا لس کاله زموږ استادانو بیان کړو او څلوېښت کاله زموږ شو الحمدلله الم یأن للذین آمنوا نه ده راغلی وخت کسانو ته ان تخشع قلوبهم لذکر الله چې نرم شي زړونه د کتاب د الله ته تاسو لا زړونه نرم نشو په دې 50 کاله کې تاسو باندې قران سرونو کو الم یأن للذین نه نرم شي نه ده راغلی الم یأن راغلی للذین کسانو ته آمنو چې مؤمنان دي ان تخشع قلوبهم لذکر الله چې نرم شي او یریږي زړونه د کتاب د الله ته وما نزل من الحق او هغه چې را لېږلی دی الله د حق نه قرآن حق دی قرآن رښتینی دی الله را لېږلی دی الله وایي انزلنا سورې نحل کې وایي انزلنا څلور آیات کې سورې نساء کې وایي انزلنا 174 نمبر آیات کې سورې مائده کې وایي انزلنا 78 آیات کې سورې انفال کې وایي انزلنا 1 آیات کې سورہ یونس کی وہی انزلنا 94 نمبر آیات کی سورہ طه کی وہی 2 آیات کی ما انزلنا لك القرآن لتشقى الا تذکرة لمن یخشى نزل لګلم قرآن ډیر پانا چې ته تنگ شي ګرمه تنگ قرآن بیان کاو سورہ یونس کی وہی انزلنا 94 کی سورۃ الانبیاء کی وہی 10 آیات کی انزلنا سورہ نور کی وہی آج 34 اول کی انزلنا انگرہ لے گلے دے انزلنا انگرہ لے گلے دے دی سورہ عنکبوت کی وہی انزلنا سورہ عنکبوت کی آج 47 وصلتم کے وکذالک انزلنا الیک الکتاب سنگا جی پوخانو تب میں کتاب نرا لے گل دارنگی را لے گلیم تا تا قرآن انزلنا سورہ زمور کی وہی 2 آیات کی اوصل اختمات کی انزلنا اللہ وہی منگرہ لے گلے دے سورہ مجادلہ کی وہی 5 آیات کی انزلنا منگرہ لے گلے دے سورہ تغابن کی وہی 8 آیات کی واخل کو وآمنوا باللہ ورسولہ وآمنوا باللہ ایمان دوڑی پا اللہ باندے ورسولہ پا پیغمبر داللہ ایمان نوڑی پا اللہ پہ پیغمبر دانا والنور اللذی انزلنا او پاگرنا باندے پا کتاب باندے چرانے گلے جمگا والنور اللذی انزلنا او پاگرنا باندے چمگرہ لے گلینا رنا مدتنا لے گلینا چرا تیرو ندے اوباسی دا شرکیاتو دا بداتو انزلنا لتخرج الناس من الظلمات الى النور سورہ ابراہیم کے اولیات کی وئی لاول کی لتخرج الناس من الظلمات الى النور سورہ طلاق کی وہی لیخرج الذین آمنوا اتویسم اسپارہ سورہ طلاق کا یولسمات کی لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات الى النور دیر پارا چوباسی آکسان چی مومنان دی عمل کڑوی نیکا من الظلمات الى النور دا تیرونا رناتاو سورہ عنکبوت کی رتوئی نننی سبق کے اولم یکفیم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیم اولم یکفیم آیا کافین دے دیلنو قرآن انا انزلنا یقینا مگرہ لگلے دے قرآن نرو انزلنا لگلے مگو علیک الکتاب تابانی قرآن یتلا علیم جلسے کی گی پدیبان دے یتلا علیم قرآن کی دا شپک دلی و یتلا سیغا چی دا شپک دلی دا یتلا علیم لسے کی گی پدائی باندے شپک دلی سورہ احزاب کی آیت 34 کی سورہ قصص کی آیت 53 کی احزاب 34 قصص 53 حج 30 بنی اسرائیل 107 مائدہ 1 اور نساء 127 شپک دلی اللہ وی یتلا علیم یتلا لسے کی گی علیم پدائی باندے یتلا سیغا شپک دلی روڑی دا قرآن او کلا تتلا وی تتلا علیکم کلا تتلا سیغا روڑی تتلا دا شپارا زلوی تتلا دا شپارا زل قرآن کی وی
آیاتونه بیا رسول تخیم انشاءاللہ اللہ وی اولم یکفیم آنده کافی دیلنو انا انزلنو یقیناً مگر لکل علیکل کتابو کتابانی قرآنو یتلا علیم لتحقیقی پا دی باندے قرآن دتا عقیدہ سمئی توحید دتا بیانی پا مختلف طریقوں سر بیانی دلیل عقلیہ ذکر کئی دلیل عقلیہ کی بیا مختلف قسم ذکر کئی دلیل عقلیہ محضاؤ اور تعالی سوچ تبریزی دلیل عقلیہ مسکت للخصمو دلیل عقلیہ اعترافیہ کل دلیل نقلیہ ذکر کئی توحید ثابتئی کل دلیل نقلیہ دا انبیاء علیہ السلام نو کل دلیل نقلیہ دا پرستو نو کل دلیل عقلیہ دا نکانو بنگانو نو کل دلیل نقلیہ دا جناتو نو دا مختلف قسم دلیل تا ذکر کئی کل دلیل وحیہ ذکر کئی اللہ و انسانو زما توحید ولن منی کو توحید دی ان منلو جہنم دی زیدے سورہ مائدہ کی آیت 72 کی ہوئی انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار شاندار چاچی شرکو کد اللہ سرو نتاکی سر آرام کرے دی اللہ وزبانی جنتا ومأواہ النار اور زید دے چلے اور دے وما للظالمین اور نیتن ظالمان مشرکان لنو من انصار سوکم دادی و توحید دت بیانی اولم یکفیم آیا کافی نددی لنو قرآن انا انزلنا یکنن گنا لگلے دے علیک القرآن و تابانی قرآن یتلا علیم چلو سیکی کی پدی باندے آیا ندے کافی دینا قرآن اولم یکفیم آیا ندے کافی دینا قرآن نبی علیہ السلام طریقے دت بیانی اس بات رسالت کئی اس بات توحید کئی اس بات رسالت کئی آیا ندے بیان کرے آیا ندے کافی دیلنو قرآنو اس بات رسالت کئی تابداریو کذا نبی علیہ السلام سورہ آل عمران کی وئی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم ویعتاک تاسمین کوئی دا اللہ سرو نبی علیہ السلام تعالی ویدیتو ویو فاتبعونی کتابداریو کئی زماو یحببکم اللہ محبتو کی تاسو سر اللہ ویغفر لکم ذنوبکم او بخنبو کی تاسو تاو دا ٹولو گناہونو ٹول گناہونو بدا تمام کم من ذنوبکم نوئی ویغفر لکم ذنوبکم او بخنبو کی تاسو تاو دا ٹولو گناہونو ستاسو ٹول گناہونو بدا تمام کی کترے ما خودیر گناہونو کڑی دے بے انتہا گناہونو میں کڑی اللہ وی پروان نشتاو تو توبہ باساو تابداریو کرنے میرے اسلام واللہ غفور رحیم اللہ بخون کے مہربان دے اولم یکفی مانے کافی دیلو قرآن دت توحید بیانی اس بات توحید کئی قرآن دت اس بات رسالت کئی او میتو الرسول وقد اطاع اللہ چاچے تابداریو کرنا پیغمبر علیہ السلام نزد تابداریو کرنا اللہ سورہ نساء کے آیت 80 اتیم کی ہوئی میتو الرسول وقد اطاع اللہ چاچے تابداریو کرنا پیغمبر علیہ السلام وقد اطاع اللہ تاکی سند تابداریو کرنا اللہ اس بات توحید گئی توحید تو بیانی عقیدہ دا شرک و نیک عمل دینا قبلے گئی عقیدہ کدے دا ایمان نو نیک عمل دا فائدہ نظر کئی عقیدہ کدے ایمان نوی عقیدہ کی توحید نوی من دا فائدہ نظر کئی قرآن دا تنمونی خی وما کان صلاتم سورہ انفال کی نحمش پارا اخیر مخو آیت نمبر 35 آئی با منزین کولا خدا غی منزین وما کان صلاتم عند البیت الا مکا او تزیو نو منزدی لی مشرکانو ونید بیت اللہ الا مکا او تزیو مگر اس پیلیو تاری عقیدت ایمانی نو
مونږ ولا فائدہ ورنکاو عقیده د ایمان نه و خیراتونه ولا فائدہ ورنکاو خیراتونه کولو مکی مشرکانو ای خیراتونه کول حاجانو لبه ستوان ور کولو خیراتونه هغه کولو دا جانو خدمت په کولو عقیده د ایمان نه و عمل د ایمان ولا فائدہ ورنکاو قران د دا بیان اولم یکفیم آیا کافی نه دیلو قران توحید ته بیانې هغه خیراتونه کول انا مکی مشرکانو سورہ توبہ کی آیت 19 کی وئی اجعلتم سقاۃ الحاج و امارۃ المسجد الحرام آیا گزویتا زوبور کلا جانتا عربو کی روبو کمیرے اجعلتم آیا گزویتا سو سقاۃ الحاج وبور کلا جانتا و امارۃ المسجد الحرام او جوړول د مسجد حرام د بیت الله کمن په شان د عمل داچا امن بالله چې ایمان وروړي په الله باندې والیوم الاخر پر د اخرت باندې وجاهد فی سبیل الله او jihad کړي په لار د الله کې کوشش کوي په لار د الله کې دین ځکې دین بیانې لا استعون عند الله نری برابر د دوانا پنی د الله خیراتونو فائدہ ورنکاو جماعتونو جوړولو فائدہ ورنکاو عقیده د ایمان چینی جماعت جوړولو فائدہ نه درکې امکه مشرکانو بیت الله شریف جوړ کړو الله ته عقیده د ایمان ستاسو نه راو عمل د ایمان فائدہ نه درکې کا بیت الله شریف ولې نه ها سورې توبه کې اتل سمات کې وي عقیده د ایمان د دینو نجما جوړولو فائدہ ورنکا انما یامر مساجد الله من امن بالله والیوم الاخر یقینا جوړي جماعتونه د الله اچو کې ایمان وروړي په الله باندې او په د آخرت باندې عقیده د ایمان وی جماعت جوړول فائدہ ور کوي چې مشرک یغلا جماعت جوړول فائدہ نه ور کوي عقیده کې شرک عمل کې شرک الله وی ما کان للمشرکین ایامروا مساجد الله سورۃ توبہ ول سمات کې مشرکان له جماعت جوړول فائدہ نه ور کوي ما کان للمشرکین سورۃ توبہ آیت نمبر 17 کې لسمه پارا ما کان للمشرکین نه مناسب مشرکان له ایامروا چې جوړ کې نه مساجد الله جماعتونه د الله شاهدین علی انفسهم بالکفر دا خیال کې چې وای کون کې په خپل ځانونو باندې په کفر سره عقیده د ایمان نشته بیت الله شریف جوړای عقیده د ایمان نشته منځونه په بیت الله کې کوي الله اولائک حبطت اعمالهم دا کسان برباد دي عملونه درې او فی النار هم خالدون او پور کې باندې وی همیشه جماعت جوړو فائدہ نه کوي چې عقیده کې شرک عمل کې شرک عقیده د ایمان نشته عمل د ایمان فائدہ نه کوي قرآن عجیب کتاب دی الله وی دا کافی نه دی دلیلانو اولم یکفیم آیا کافی نه دی دلیلانو ان انزلنا الیک الکتاب یقینا موږ لګل دی دا باندې قرآن یتلا علیم ولته کې په دای باندې یتلا سره د شپږ ځله قرآن ذکر کوي یتلا علیم ولته کې په دای باندې شپږ ځله ذکر کوي وګوره سورہ احزاب آیت نمبر 34 یتلا علیم ولته کې په دای باندې یتلا سره د شپږ ځله ذکر کوي سورہ احزاب آیت نمبر 34 وګورئ سلو دې سما وما ارسلنا سورہ احزاب آیت نمبر 34 سلو دیشما یتلا دا قرآن شپږ ځله ذکر کوي اول ځل ګورئ سورہ احزاب آیت 34 سلو دیشم وذکرن ما یتلا فی بیوتکن من آیات الله والحکمه وذکرن څنګه چې سړو د پاره قرآن دی دا چې خود د پارم دی الله وذکرنا یاد کوي زنانو ما یتلا فی بیوتکن اچول تیسی په ګورونو تاسو کې من آیات الله آیاتنا د الله
من آیات اللہ تاتنو دا اللہ نو والحکمہ اور سنت دا پیغمبر علیہ السلام تاتنو دا اللہ نو والحکمہ سنت دا پیغمبر علیہ السلام دانگی سورہ نساء آت 127 گورے یتلا لستے کی گی پدائی باندے یتلا علیم لستے کی گی پدائی باندے سورہ نساء آت نمبر 127 یوسلو وشتم سورہ نساء پینزم سپارہ یتلا علیم لستے کی گی پدائی باندے یتلا لستے کی گی پدائی باندے سورہ نساء پینزم سپارہ آیت 127 وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا تُؤْتُونَهُنَّ مَا كُتِبَ لَهُنَّ وَيَسْتَفْتُونَكَ تَفُوس کئی دستانو فِي النِّسَاءِ وبارد خذو کی قُلِ اللَّهُ وَيَوْتَى اللہ یفتیکم فتوذر کئی تاسوتا حکم کئی تاسوتا فیہن وبارد دی خذو کی وما یتلا علیکم فی الکتاب او آچل سیشی ودیبانی پا قرآن کے فی اتام النساء وبارد خذو کی تاتا قرآن کی وی خذو نقبل براخور کاؤ خذو نقبل عیسور کاؤ څنګه چې سړو لور کې دا چې خود لور کې پښتانه لور خور ته حصہ ور کوي نه ور کوي قران نه ګوري قران باندې ځان نه کوي او یې نه ځان په ګون کې اولم یکفیم آیا کافی نه دیلو آیا کافی نه دیلو اجر لګلې دي اولم یکفیم آیا نه کافی دیلو ان انزلنا الیک الکتاب یقینا موږ را لګلې په تابانه قرآن دا توئی سورہ نساء کے دا توئی خذو لقبل ایسان کا سڑو لقبل ایسان کا سورہ نساء ومیان کوئی لرجالی نصیبا مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیبا مما ترک الوالدان والاقربون مما قل منه او کثر نصیبا مفروضا لرجال سره سړو لرو نصیبون حصہ مما ترک الوالدان داغنا چې پریخي مور پلانو والاقربون خپلوانو وللنساء سره خذو لرو نصیبون حصہ برخه مما داغنا ترک الوالدان چې پریخي مور پلانو والاقربون خپلوانو مما داغنا کله کلوي من هودینو او کسوریا کړي نصیبا مفروضا حصہ دا مقرر اللہ خود رئیسہ مقرر کړي دا تول ورکی پختانه ورکی لور خور ته حصہ نه ورکی الله وی دا قران د کافین دی اولم یکفیم یا کافین دی دینه قران عقیده ته سمای عمل ته سمای عقیده نه شرک ماشي عمل نه بدعت ماشي معاشره ته سمای حقوق الله ذات بیانې حقوق العبادت بیانې خذل خپل حصہ ورکا سړو خپل حصہ ورکا حقوق الله بیانې حقوق العباد بیانې قران کافی نه دیلو اولم یفی آیا کافی نه دیلو آیا کافی نه دیلو کله وی سورہ بنی اسرائیل نام آیات کې ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا ان هذا القرآن يقينا قرآن يهدي للتي فضرب داخلاري هي اقوم چادر مضبوطانو ويبشر المؤمنين الذين اجر ورکی مومنانو آکسانو تاو یعملون الصالحات چی عمل کئی نیک دا سنت مطابقو ان لهم عجرا کبیرا ان لهم بیشک سر دیلو عجرا کبیرا عجر لوی اولم یکفیم آیا کافی نده دیلو قرآنو آیا کافی نده دیلو قرآنو قرآن دتا حقوق اللہ بیانی قرآن دتا حقوق العباد بیانی
قرآن دا شفا کتاب دے اولم یکویم ان انزلنا علیک الکتاب آیا کافی نے دے دے قرآن سورہ بنی اسرائیل کے رہتا ہوئی آیت نمبر 81 کہ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَاقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَراغِ حق راغ قرآن راغ حق راغ وَزَاقَ الْبَاطِلُ او لاړو باطل ختم شو باطل قرآن د عقیده سمයි قرآن د عمل سمයි قرآن د زنا نه منې کوي قرآن د رشوت نه منې کوي قرآن د دروغ نه منې کوي قرآن د هر منکر نه منې کوي قرآن د شفا کتاب دی ان الباطل کان زهوقا یقینا باطل د میټو شي دا ختمېدل کې قرآن د شفا کتاب دی وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين اور علیکم القرآن نو آج بدے کے شفا نو آج بدے کے علاج دے ورحمة للمؤمنين اور رحمت الفرد مومنانو وننزل من القرآن اور علیکم القرآن نو ما هو شفاء آج بدے کے شفا نو آج بدے کے شفا نو در شفا کتاب دے قرآن در شفا کتاب دے دار علاج کتاب دے روحانی بیمارو علاج دے در ظاہری بدنی بیمارو علاج دے آل قرآن کافی نے دے اولم یکویم آیا کافی نے دے لرو انا انزلنا لیکن کتاب یقینا مگنا لگل دے قرآن یتلا علیہم لستے کی پدیبانی ان فی ذالک لرحمتا یقینا بدے قرآن کی خامخا رحمت و ذکر و پند لقوم یؤمنون قوم مومنانو تاو نور تفصیل با انشاءاللہ بدی ایس سوال کرو یا آیا کافی نے دیل قرآن یتلا علیہم دا شپک ذل ذکر کئی او منگا دعا یاتونا ہوئی نور با سباو انشاءاللہ اور پارا ذل تتلا ہوئی آئی با انشاءاللہ بیا تفصیل کو نور با سبالا تفصیل کو بدی آیات بانی انشاءاللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین